بسم الله لكن استاذ كوستار تطريقها شنا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ گولڈن راو گولڈن گولڈن راو گان ہے ولكن يجب ان يكون هناك
ما خدوم بني بيا ور بسي دريم بيا ور بسي بينزم بيشي ريتون وشان ليه هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله. تاوو. كابلا روانا. كولر سر كابلا ده. زاكير رادو لقو. رادو لقو. رادو لقو. تروز ده هو تمني. كابلا كم ده؟ ده كولر سر هو كورا. ده. إلا زور مور. قبل زور مور. كيف بطريقة زي ده؟ بطريقة خيمة ده. قبل زور مو ورکو دا کسی این نار ملومی سا کب دی دی ورانی اون دی چی زور ورکی او کبی جالی او چلی جالی او چلی جالی او چلی جالی او چلی جالی گلی یار های وا مرو گان ها اس میں پکے جیسے کلانا نارائن دالا اس میں پکے جیسے کو ها نالا میں پکے نسی کا نارائن زمانہ کم دے پکے سی کو دی دی کو تیرا واپس پہ لیبل سیٹ راو دے ویڈیو سٹاپ کری نه نه ایدی خیلی دیده با تی بیخ شاتونه شاتونه با تیزه بیخ نمه لا تقولوا ولا القناة تفتح ورانيونكِ.